سلامونه ګرانو کتونکو اله لرو جوړ او روغ خوشاله بیاست ای ګرانو کتونکو بیا زموږ انتخابي نشان وینه نن راغلم کوچې له د ایزوان واده دی ته ور ښکاره کوي څنګه کلک لونګۍ یې ورتړلې دا لونګۍ چې له اسمانه راته څه کې نه خلاصه هغسې مست شوکي ښایسته خلک دي سپین ږیرې مشران خلک دي کاکړان خلک دي څوک سنځرخیلان دي څوک لمړان دي لړمان ما نه کو یاد اوس اوس به په یو کورسۍ کې چوټې شروع یم نن دوی کورسۍ راړی کورسۍ کې دارنګه سن لکه د قید اعظم خور بی بی فاطمه وه که څوک وه ستی د څه کاروبارونه کپړې هغه ښې کپړې دي که ایله رنګونه سیا چې یاغ دي شا دوکانونه هم چیرې دي وزیر ما دا به بیا درځم منګۍ مه نسته د ځان دپاره به پړونان را کوئ دا څه خرڅوم مه یې شوره مڼه زموږ زما کوچنی کور دی دونه شانګه څه غواړي نه مختصر ښایسته ځوند هغه په اردو کې یو مثال دی څه شی کم پیملیک څه شی زموږ هغه رنګه کور دی غټ وستۍ غې ګران کتونکو دونې غټ کور دی یو نیم سل کسان دي وړه خوڅه کوې نو ما نه پرسل پس د خدای مال دی موږ مسلمانان یو په دین د اسلام یو ښایسته خلک له باره زه د خلکو پر ما د چا د کاپر خیال یې د چا د چ عادي ملایان خلک هم زه څونه ښایسته سړی یم دا یم د نکي کاپر مړه مسلمانۍ ګڅه ښایسته کړګې ما ده صفت یې که ووینې که یو کوچنی خامي پکښې وه هغه هم مطلب یا وروره له ماجته ګوټونه غلا کړې یا چوټې غلا کړې اوس ماجت له خو نو سړی په عقیده ورسي سړی په خپل مانځه بیا پښېمانه سي سیاره د ید ګوټونه مه کې ورک سو ګران کتونکو له د ماجتانو شا مه غلا کوئ راځئ وزیر محمد روډ له دغه سړي له وراځئ دا عیده راخي زما ټکریانې لکه وه دوی ته کپه مه پر ښه یاست هغه اڅکځای څه سوئ ته د ځنګل پیرالیزه یې ځنګل پیرالیزه یې دونې درخته کې نسته سي مور ورته کښېنه د ده نوم ځنګل اغلی بیا مروره درې لکه خوله دي که د مور ورته کښېنه نیمه ګنټه باد بې مور در ځه غوا کړې بیا به وروره مور له دوی زه په پیسو راولې دوه لکه درې لکه بیا له مور لکه د باډر موټر زړه زیکشلی ګیر زیکشلی کولمې زیکشلی شان یاره ځنګل پیرالوزۍ والا وتۍ ته دم خدای هدایت وکړي کښېنه درته کوي یا غرق نه و مسلمانانو ته بد کار دی بیا دم خدای هدایت درته وکړي بس غلاوې مه کوئ خدای د نور هدایت به تۍ ته نه وکړي وینې هغه اودلا خان میزۍ اډه میزۍ اډې والا سته یبام راځې ټلیفون ول میزۍ اډه کې واده دی راځې به مال وروره تۍ خو جنګیان خلک یاست تۍ موږ شوکیان خلک له نورو پروګرامو مه باسې ولته راسه دونې عزت به درکړو مال عزتمن خلک خو یاستئ پښتانه بې قدره خلک نه دي خو چې هر څونه عزت راکوئ په خطایې کې در زه ویشتل کېږم ډېر ښې جلبۍ دي پر دغه جلبۍ دوی درې سوه بدیانې وکړي زما هغه ژر راپخې که بیا پښتانه بیا دغه اذان ته سي پنځه منټه پاته سي د دوی ډېره تازېله سي په روزه کې موږ څونه ډېر ځله وزنو از موږ په خوا یو چا سړی په مرسیکله ووایي نو هغه مرسیکله والا ویلې حاجي صاحب بخښه غواړو په مرسیکله مه وویلې ده ول بخښه بخښه نه سته ول تر اذانه یو پنځه منټه سته ول د یو درو نورو مور هم پور غووایي ول مطلب یو درې نور هم په وایي
یو ور بیا زموږ په خوا روینې په موټرسایکل یو چا ووایي چې روینې را پرته کېده یا موټرسایکل والا ورلې 1500 روپۍ په جیب کې ورواچ روینې سي پنجای ویلې دی را پرته سو ول کوم ول دا سړی زما له پوره سه په اخلاص دا پنجای وړی یو ور بیا زنان اخستې ده په بس کې وړی یې د ډلیوري کیس له بچی یې پیدا کېږي بلوار په بس کې زیارې پر وسول مبارک ته څه زوی د پیدا سوی د بیړۍ را وکړئ په بس کې ټکام وک په چت کې 15 کسان وویست د چت خلک یې مړه کړل د غم مسخیل کم دی مسخیل ه سړی ته مسخیل یې نو څه له جنګ نه کوې کلاسیپلا کې یوه سړی په ډباره جنګ یې وی بل سړی په ډباره وویست هغه مړ پس بیا نو جنگونه شروع کو هلته جنگ هلته جنگ هلته جنگ هلته جنگ بله ورځ یې جنګ وی هغه بلې وولول ته یې رایلاکې ول د ده څه څه په ده خطایي مړې وکړم دیم سړی په خطایي کې مړ کوي اوس نو زیاته ورته کشته یوه جنګوت جنګونه به څه کوو په پښتنو زیاته په جنګو کې پیچیدیانې وکي تعلیم یې نه دی زده لمنځونه لیا نه دی زده په صوبانه کې په ساوي د خور شکنځه تر زیډه کوي والا یاره یو داستوی په پښین کې سي یو سړی بدې وکړي ټلیفون یې ښه وکړه دلته مځکه راله ګوره موږ دلته بدې کړې یو سي سړی کونډ سي ښه وکړه دلته ارز ته دلته ارزانه ښځه را ګوره زما ښځه مړه سوه ما یوه تل مال یاره موږ څه بړوګان یو سي ستای په یوه دی چا ښځه مري دلته ارزانه ښځه ارزانه ښځه څه غواړي ستای په خوا په سو دي په شل لکه خو دي کونډم سي سړی کونډ سي هغه ریده مې ګر چپه سي ډېره بې مانا بله ښځه بیا ته له ساره شناخته کوه یاره او مانا نه لري شا تا یو کړی دی کتبه دا یو څو بچان دی یوولس یوولس بچان والله که په څلورو ښځو سړی راغی ډاکټر ناصر بیا د کلاسي پلا سړی دی سپین سرې ښځه ورغلې ده ده ورته ویلې دي سي نسوار به نه کوې هغه ورته ویل خپله ده دونه غټ سوخ کړی دا ول زه کوه نور کوم بیا البته وینه د ډاکټر ناصر غای دی ډاکټر ناصر صاحب د نوابانو سړی دی ښه خدمتګار سړی یم دی پرچی مرچی ډیر ارجنټ لیکي کګتا نه و پر ملا کاغذ دربینې سی بس دربینې مخلصه سړی دی ګران کتونکو یوه یوه شکنځای کې راسي هغه دوی کړګې د هغه شکنځه سي لګای ووځي هم خوند نه کوي د پښتانه په نیچر کې شکنځه ډېره خوند کوي کنه خو پلار یې و زوی ته کوي و ښځه ته ستا موره که څه اوسه کوم وینې څنګه ته څو شکنځه له ورځې ورته کوې اوس دلته که ما ورته وکړه بیا شو که ستا په ګپه کې شکنځه ده سړی له کور والا سره نه سکتای ای کړې بیا ورته کوي عجابه ده پښتانه ایله و ماته چینل ګرانه وي یو اسکځای د په بین کې ولاړ وی پر کې شعر یې ډېر ګړب جوړ کړی وي کې شعر ورته ویل ول تعلیمونه مې نه کول اوس نو وروره په یوه شي نه پوهېږئ دا ویل ول سکای مه وله ول تعلیم خو تا کړی دی له سهاره زما پیسې شمارې ول ټوله ورځ زما په پیسو تېره ما نوم بیا روزی خان دی نه په روزۍ برابر سوم نه مه روزه وینیو په ډوګې مه خوش په خوا خو داسې حساب وی بس که په روزه کې پیدا سوې روزي خان یې که په اختر کې پیدا سوې اختر ماما دی که په جمعې په ورځ پیدا سوې جمعه خان یې د هپتې په ورځ هپته خان یې د منګل په ورځ منګل خان یې دا نو منګر څه بوت خان نست جمعرات خان هم نست اتوار ته په کومه ورځ پیدا سوې ته به ځان د بنګیانو په اختر کې پیدا سوې
خدای دا موش نوزنی مرکو ها؟ او مرک دیر پلتو شای واس که ماله تا شعال وی خلیان باشای کاله تا ما دا کلاس رنگای رنگا ولی آر تا با ولی آره سلیمان خیل بیا طالبانو نوالای وی ول ما پشین غطو رکات دی ول دور تل شل اغو مضبوط تکا ولی کورت سوار لی شیست اکسا وکا غول مغزای دا ما چا تا با دا لوسو غورت ول دوز ما پر شولو کوان را سیری تا خو خل کرا ولا گرد شاو خا دا و گرزا وی یا یا گرد کرا ولا آغا دا سر خل کرا ولا هو گرد خل کرا ولا عدد بو و دو والا کرا ولا حجی صاحب کال با دای بل امری دا تان دا یم دا دا تا با درهیمی تا مجبور اسی های بل هم در زمری یا یا دوی نمری دا پیت سرهیم او گرد خلق بیا با دوی ویزا آقای ما وینه شو او انو دی ول توار سے ڈاکٹر لره کنه داسی ندی منوار لور څنګه د سنی مایر ها هغه چې زوار نو وګر چې دی وګر چې سنا نه کا پوی دا نو ما سې جن نو په خچ تی دی ته ترا کړی دی کتن سټکتور دی شي نو او از موږ په خوای چا ایکس ری کړی و ایکس ری سره له پزړه کې میخ جگ ولیار اگه بیاده یو زای کار کهی پا جیب که میخ یرسه ویده نو ایک سره سره لاغه میخ یه پزله که جا گولی اگه آریانو سنگ بچه بیا ما ایوار ایک سره اخستا اگه دکتر ولی ول تا دیر دنگر یه ول ایک سره نه ول تا با پوت شتیت باس نو ستا کارم په دوربین مربین نه کړ دا دونه غټ سیګر دی دا د ده پکښنی شي پیدا کوه سګریټ د نوم دا د خوسې هم څکی که مړ شوې بېرته بېړۍ درځه جوړه